که موږ وګورو نو د دې بلدیاتي نظام د پی ټی آی ډېره لوی چرچه یې کړې وه، خو چې بیا حقیقت کې وګورو نو الیکشن وشو، دا تقریبا 3 کاله تېر هم شو او اوسه پورې نه اختیار ورکړو نه هغه لحاظ سره ډېره ترقیاتي فنډز یې ورکړل. زما خو به اول دا څومره چې بلدیاتي نظام کې موجود خلک دي او چې کم کامیاب شوي دي یا چا په دې الیکشن کې حصه اخیستې وه، د هغوی نه به مې دا اپیل وي چې کم از کم دغې پی ټي آی له خو بیا ووټ مه ورکوئ چې تاسو له اختیار هم نه راکوي او هسې د باندې دا یو سلسله یې دا سره دغه وکړه. نو کم از کم د دې په ذریعې یو خپل احتجاج چې دی هغه ریکارډ کړی ضروري. دویم تازه جنرال الیکشن شوی دی، لا هغه شانتې حکومتونو سلسله هم پوره نه ده شروع شوې. خو که وګورو نو کم چې زکات په نوم باندې دوی د صوبایي حکومت طرف اعلان کړی و، هغې کې د انصاف په ځای بې انصافي عرضه یې سره وکړه. که وګورو نو هر حلقې له دوی صوبایي حلقې له دوی 1000 کسان ویلو چې هغې له به مونږ دا زکات په رسو به. زمونږ دا 250 حلقه چې ده په 9 یونین کونسلو مشتمله ده. نو کاسې صحیح انصاف کولی نو پکار خو دا وه چې دا سلسل خاندانونه یا سلسل کسان په هر یونین کونسل کې چې دی هغوی ته دا حق رسیدل پکارو. پته نشته چې تاسو هغه لیست کتلی دی او که نه دی کتلی. د ګنډیري یونین کونسل پکې صرف 36 نومونه دي او هغه هم که وګورئ نو حقدار خلک نه دي هغه لحاظ سره. نه یا دوی نه مونږ دا تمه کولی شو چې دومره ورکوټي شی چې دی په دې کې حق نشي کولی، نو نور به لوی لوی څیزونه کې به بیا زمونږ څنګه حصه وکړي او زمونږ مسایل به حل کړي. بیا که دا وګورو نو زه یو لحاظ سره چونکې د دې بنیاد هم هغه ادارې ایښې دي د دې پارټۍ چې هغې هم همیشه قبضه کړې ده، نو ښکاري داسې چې په دې کې ناس کم مشران چې دي هغوی هم دا وایي چې بس صرف تا خپل مرضی خلکو له ورکوو، غریبانانو له هغه شانتې حصه نه رسوو. د پالیسي خو جوړ هماغه چلۍ لګیا دي. خو عزتمندو تر څو پورې به دا استحصال کېږي؟ په دې به لږ سوچ کوو. ما نه مخکې ابراهیم رور هم خبرې وکړې او اکبر علي هم خبرې وکړې، قادر خان هم خبرې وکړې. د ګنډیري یونین کونسل لپاره د قومي وطن پارټۍ ترقیاتي کارونه هم تاسو ته یاد کړل. خو دې سره سره دلته کې ناس ډېرو ملګرو ته دا یادي چې د دې د غریبانانو
د حقوقو تحفظ هم همیشه قومي وطن پارټۍ کړی دی. کله چې د دې په غریبانو باندې 780 لګېدلې وه، نو هغه وخت کې دې غریبانو سره ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو ودرېدلی و. د هغه د برکته چې دی هغه 700 خاندانونه چې دي د هغې مشکل نه خلاص شو. نو که موږ وګورو نو زمونږ د علاقې ترقي قومي وطن پارټي کړې ده، د علاقې د خلکو حقوقو تحفظ هم قومي وطن پارټۍ کړی دی. نو که صحیح جمهوري عمل وي نو بیا خو زما خیال دی چې د دې ووټ حقدار چې دی هغه قومي وطن پارټي جوړیږي. اکبر علي ورور خبره وکړه چې جمهوري ملک دی، زما هغې سره لږ اختلاف دی، ځکه چې په نوم باندې جمهوري دی خو په عمل کې دا ګورې جمهوري ملک نه دی. دلته کې اوسه پورې چې دی هغه د یو څو خلکو چې دی د هغوی او د یو څو ادارو چې دی د هغوی دغه چلي باقي د عوامو هغه شانتې تپوس نشته او نه د سیاسي خلکو هغه شانتې دغه شته. خو دې لپاره به جدوجہد کوو. په دې لپاره به خپل دا جدوجہد جاری ساتو. سیاسي عمل نوم هم چې دی جدوجہد دی او دغې لپاره جدوجہد کول دي چې دا ملک ته دغې قبضهګرو چې دی دا وینه هم خلاص کړو او سره ورسره دلته کې د غریبانو د مرضی فیصلې چې وشي. دغې لپاره به بنیادي طور باندې خپل کوشش جاري ساتو. عزتمندو، نن چې دې میټینګ له زه په خپله راغلی یم، ما دا غوښتل چې ستاسو په ذریعې ستاسو په وساطت ټول ګنډېري یونین کونسل ته زه دا اپیل وکړم چې تاسو به راسره راپاڅئ او په 28 تاریخ باندې با خپل دا ووټ چې دی دا به د جمهوریت لپاره د ترقۍ لپاره د مسایلو د حل لپاره او د خپل د حقوقو تحفظ لپاره د ډیموکراسۍ او د ابراهیم په حق کې استعمال وي. خپل پارټۍ ټولو ملګرو نه هم دا اپیل کوم